ستاسو خدمت کې عرض ده وایي خزان ورجود ګلونه د بوستانه د مومندو خاوره شوله پې بدرنګه خزان ورجود ګلونه د بوستانه د مومندو خاوره شوله پې بدرنګه لاړ جمال شاعروي وسخانه ولسي ادب به وده وکړي څنګه ولسي ادب کې ډېره کمزوري شوه ولسي ادب کې ډېره کمزوري شوه او عوض خان چې سترګې پټې کړې کفن کې په ده ورانه علاقه د انځري شوه او سړفا شوه سړه پاتې په وطن کې راته پاتې میراث کې شاعري شوه او یاد یې ګرځي لکه اینه مې بدن کې تل مې اوښکې مې څڅېږي په ګرېوان او جاړم د زړونه مې شوړنګه تل مې اوښکې مې په مخ باندې څڅېږي چې رایاد شي مومن خان د دویزو زړه مې پېتېږه په هجر کې غوڅېږي مرګ پناه نظیر مومن خو د خوځو غم راځي د خوشحالۍ کډې پاڅېږي زما ختمه زندګي شوه د مزو شورایاد رحمت الله او طالب جانو دلاور مومن جدا مې شو د څنګه شورایان مرسلین خان چې عثمان خیلو چارګلي کې مکان دی او قیمې شورایان مرسلین خان چې عثمان خیلو چارګلي کې مکان دی قیمې سرګن خان استاد سپیشل درامبیلو محمد چاربي دی ویلې د سنګینې میرامان مومند اصله برانخیلو ور میدان کې به یې ویلې سپینې علي شیر به کوو څه ښکلی بیان او خو پټه پاتې شوه د ده د شعر پنګه په ساپو کې قدردان خانواده وو په ساپو کې قدردان خانواده وو چې اشعار یې د ولس ترجماني وه د هر چا زړه کې ارمان لیده د ده وو ولسي لوبه ټپۍ لاساني وه د کاظم اتمرخیل کلام ساده وو خو په شعر کې بې حده رواني وه دغه وو زموږ د ژبې ترجمان او د پښتون ولسي ژبه شوه پې ګونګه دغه واړه د ګلونو ګلدسته وه دغه واړه د ګلونو ګلدسته وه بېلتانه تر مثاله کڼو یارانو د مومندو خړه سیمه پې ښایسته وه فخر کومه زه په داسې شاعرانو د پښتون او پښتو ژبې ته نسته وه او که سوچ وکړئ عقلمندو هوښیارانو ټینګ به بېرته نستې څنګه کړې مکان او په هوا کې ماڼۍ نه جوړېږي تنګه د چا یاد کې نن ویشته مې کړه بیتونه او ما دا ویلې چې د زړه بوج به پې کم شي یو انسان خلاصېدی نه شي د پېښتون او غیزر ماشه ولې یې سترګې په نم کې اوښکې په نم کې عوض خان له دې رب ورکړي جنتونه او دا دعا کوم زه په صبح دم کې د سنګر حمیده وایه زار قربان او د لاسه کې لاس راتاوکه د ملنګه خزان ورجول ګلونه د بوستان او د مومندو خاوره شوله پې بدرنګه لاړ جمال شاعروي عوض خان او ولسي ادب به وده وکړي څنګه والسلام